دا د جنوب لویدیز زون په کچه تر ټولو ستر روغتیایي مرکز میرویس روغتون دی. دلته ناروغان په کندهار ښار او ولسوالیو سربیره له ګاونډي ولایتونو ډیر په پراخه کچه رامات دي. دا بیا په دغه روغتون کې د ماشومانو د درملنې لپاره ځانګړې سوې څانګه ده، چیرې چې ورځ تر بلې په خاصه ډول خوارځواکو ماشومانو شمیر زیاتیږي. دا مریض سوی خو دا دوې میاشتې کېږي سوی، نور ډاکټران ته به مې بیوي پایدا یې نه ورسره کول، بیا مې راوستې دلته. دا پنځه شپې کېږي چې دلته راغلی یم. د مخه یې مخ لاسو اوس لږ پړسو پښه ده پاته دی، نور ګرده پړسو بیې ختلی چې پیدا سو نه غټېدی، وده یې نه کول. یو کال لسم و ده، د دوه کالو نجلۍ دی، کال لسم و بس چې د کال یې پرسو بله په دغه عملونه ور ولوېدل. څلور شپې بستر کړله، بارې پړسو بوخ دی وپړسېدل، اوس بیا دا د پړسېدلې د نن مې یولسمه ده چې راغلی. خو دلته پوښتنه دا ده چې ماشومان ولې خوارځواکي کېږي او په دې وروستیو کې شمیر ولې زیات سوی. ډاکټر صدیق د میرویس حوزوي روغتون د ماشومانو د څانګې مشر دی. نوموړي له طبي اړخه د دغه ناروغۍ د رامنځته کېدو اساسي لامل د ماشومانو په روزنه کې د والدینو کم پوهاوی په ګوته کوي. هغه د والدینو لپاره زموږ توصیه دا ده چې د مور شیدې چې دي دا د هر ماشوم دپاره د شپږ میاشتو د ژوند د اولو شپږ میاشتو دپاره کفایت کوي، او در هغه وروسته چې دي بیا دا کفایت نه کوي، باید دوی متمیمه غذا ورسره ورکړي، یو بل خوراک ورسره ملګري کړي، څه چې دوی خوري کرار کرار ماشوم په اموخته کړي. د کندهار ولایت د عامې روغتیا ریاست د ماشومانو د برخې مسؤول ډاکټر احمد الله فیضي بیا د ماشومانو د خوارځواکۍ د زیاتوالي عمده علت د کورنیو اقتصادي ستونزې بولي. خوارځواکۍ د مخ په وده هیوادو یو مشکل دی، افغانستان هم په دې کې شامل دی. په دې وروستیو وختو کې یا په دې وروستیو څو میاشتو کې د سویت غذې یا د خوارځواکۍ کچه چې ده هغه نسبتا لوړه سوې ده، ولې نه دونه چې ځینې میډیاو کې انعکاس ورکول کېږي چې هغه بیخي بیرونکي حالات دي. علتونه یې، اول علت یې وچکالی ده چې متاسفانه تیر کال موږ یوه داسې وچکالی درلودل چې موږ پر ټولو اموراتو باندې بد تاثیر وکړي. د هغه سره په څنګ کې مو جنګي حالات درلودل او ظالمانه بندیزونه چې هغه د افغانستان اقتصاد ته ضربه وارده کړل. د کندهار د عامې روغتیا له رئیس ډاکټر جمال الدین اعظمي سره مو تر سیاسي بدلون راورسته د روغتیایي سکتور پر څرنګوالي بحث کړي. نوموړي واک ته د طالبانو له رسېدو سره د روغتیا په برخه کې د مثبت بدلون خبرې کوي، خو په دې برخه کې لا هم ځینې ستونزې د پام وړ بولي. د 15 اګست څخه تر مخه خدمات او راورسته خدمات په دې کې مثبت تبدیلي راغلې ده، خو ولې منفي تبدیلي نه ده راغلې. د تحول څخه راورسته هغه مشکلات چې موسسات ورته مخامخ دي، هغه د دوی د پنډ زر انتقالول دي هیواد ته، چې په هغه کې دوی د داسې مشکلاتو سره مخ دي چې پنډونه د یو هغه څه چې د رسمیت بهانه ورته کېږي د افغانستان د خلکو حقوق یې طلب کړي دي، او هغه پنډ په صحیح طریقه نه راانتقالیږي. نو طبعا موسسات د دا مشکلاتو سره مخ کېږي، دوی اقتصادي مشکلات لري، او د هغو اغیزه بیرته پر عام افغانان ولس باندې پرېوځي. د نوي نظام په راتګ سره په اقتصادي برخه کې پر ټول هیواد له بندیزونو روغتیایي سکتور هم اغیزمن سوی، د خلکو غربت زیات سوی، د ماشومانو د خوارځواکۍ په څیر ناروغۍ زیات سوي. خو هغه څه چې اندېښنه زیاتوي په روغتیایي مرکزونو کې د کافي ظرفیت او امکاناتو نه موجودیت دی.